السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العظيم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وأيضا قال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصل عليه. واجب القدر حضرات علماء کرام، خصوصا ولی ابن ولی نمونہ اسلاف جناب شیخ الحدیث محمد قاسم صاحب حفظه اللہ او ددی عظیم روحانی خاندان سرچ سمر تعلق دے دطولو تا او تا سے حاضرینو تا دزرد کمی مبارکباد ویم. اللہ دے دغا عظیم اجتماع دا تمام انسانیت دا ہدایت ذریعہ گرزئی. محترمو دا وقت لحاظ بن ساتو او اللہ دے ناظم سلسل احسانو کی زم بیمارم خدا حضرت سے مبارک دا هغوی سره ملاقات د ځان د پاره دا ما ډېر لوی سعادت ګڼلو. ما ول د دې اولیاءو نظر کې د خدای مونږه محبوب کی چې د دوی ته محبوب شو ان شاء الله، خدای ته به محبوب یو ان شاء الله. دا هغه درویش انسان دی، دا هغه شخصیت پغیر کے لو بیدل شخصیت تے. مخی مولانا صاحب او فرمائل چیزی مخت گورم ماتا اللہ را یاد شی. بزو مختصر خبرکم او دے زرب غگونو باندے ووری انشاءاللہ دا بنتا سے چاویلی او لگ خاموش لونو. خبر انتہائی قیمتی دا لگ خاموش ہے. بیا خبر کوم و خوشحالہ بشے انشاءاللہ. محترمو زمانگ دا علماء دیوبند دا کاروان چه روان دے او دا کشتے کی ورس پورس باندے اللہ وزن پیدا کی او اللہ محفوظ ساتی. دا دی اولیاء و بزرگان و برکت تے. ورنمونگنا کشتی خویدلوا لاسم ور اچولو رانا تلوا یتیمان و یسیران پاتی شیو. دا دی اکابرینو خصوصا دا حضرت شیخ دامت برکاتهم یو کرامت در تبینو موس. اگرچہ زمانگ دا دیوبند مشایخ پدی سیز باندے خوشحالی کی نا خطا سے خوشخبری در کو. منگا جامع محمدیہ زنگلی نہر پیشاور کی دارالحدیث تیار کو او افتتام نو کڑی. ظلم داو کہ اللہ جل جلالہ رحمو کی نو دا افتتاح دا پارا
حضرت شیخ صاحب ته دعوت ورکوم چې دا ډومبی حدیث طالبانو ته پکې دی بیان کړي. خو هغه ټیم اغوستو را ورسېدلو چې کله حضرت شیخ صاحب هلته تشریف آوري وکړه او خپل هغه محبت او د مینې اظهار یې مونږ سره وکړو، نو راغلی و چې یاره تاسې 25 تاریخ باندې هلته راځئ. ما ویل ډېره ښه ده انشاءالله. نن زمونږ جلسه وه خو مونږ خپله جلسه چې پرورې ته یې وړله. حضرت صاحب وویل وایي تاسې به راځئ. ما ویل ښه. نو ما یو کار وکړو، شیرګړ والا ټول متوجه شئ او اے طلباو زه درته قسم سره وایم چې د دوی اولیاءو د دوی په مخ دعا قبلیږي. دې لاندې ودرېدو. ما ویل حضرت دا دارالحدیث مو تیار کو، خو بره ستاسې خطر ما ته مناسب نه دي او لاندې نه دعا وکئ. ما یو دعا وکړ ځان سره، دوی ولاړو. مال ربه د دارالحدیث افتتاح دپاره الله زما لوی ارمان دا دی چې امام الانبیاء صلی الله علیه وسلم د دې دارالحدیث افتتاح وکړي. دا یو دعا مې وکړه او دې مې الله ته وسیله کو. ما الله ته دې وسیله کو. بیگا تا سر چې زرالم دارالحدیث تا نو ډیرو طالبانو جړل وی بیگا امام الانبیاء جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دارالحدیث تبارا وی ګرځېدلو. حضرت صاحب دی او زما مرشد فاق مولانا محمد حسن جان شہید رحمت اللہ علیہ او ولی کامل امام الاولیاء پیر سبق بابا جی رحمه اللہ او زمان دا خیبر پختونخوا نه بلکې د تمام پاکستان د علماء زینت او ښکلا مولانا محمد احمد صاحب رحمه الله او دراګي شیخ صاحب رحمت الله علیه وې دا علماء لاندې ولاړو او حضرت صاحب ورته اشاره کوله چې دا دارالحدیث مونږ نوې تیار کو. ما طالبانو ته ویل مال قسم دې کدا د عبدالمتین کمال دی دا کمال پرون د حضرت شیخ دراتلو کمالو چې الحمدلله بشمار طالبانو بیگا آقا په مدرسه کې ولیدلو. شیرګړ والاو مونږ درته دا خبره سوال کو چې دا یو داسې خاندان دی چې په دې خاندان باندې ګورې د داغ سوچ ونه کوي، په دې وړو باندې د داغ سوچ ونه کوي، د دې په نوسو کړه وسو د داغ سوچ ونه کوي. قسم دې زمونږ په هغه دعاګانې الله قبول کړي چې د قبلېدو امکان نه و. د دې اولیاءو د برکته الله زمونږ هغه دعاګانې قبول کړي دي. نو آخر کې مې درخواست دا دی رونو چې زمونږ د حضرت صاحب سره برپور دا وعده ده انشاء الله مال قربانی تبم تیاریو کنه جواب راکئی انشاءاللہ مال با قربانو بچی با قربانو او من با انشاءاللہ دکر طول خاندان زان خادمان گنو گوری زدی تنیم راغلے سرد دی جو شیخ سے مبارک ما تا دعوت را کرو دی تقریر خو ما علتا ارادہ کروا مال دا حضرت سے پا مدرسہ کی بیان دا زا او دا کمزوری جبا او علتا دا اغوی دولان دی خبری خدا خوب دا پا اغش پا باندی طالبانو لی دلیو پا کم اشپا چه حضرت سے تشریف فرما شوه و مدرسه تا نو اے فضلاو دا حضرت یو عادت تے او دا دوی تا دخپل پلار نا پاتے دے الحمدللہ یو عادت درتوین او تاسی قتلے ضرورت نشتا یا دہانی در تکوم دارالعلوم شیرگل نا بزان سرد دوی اخلاق اڑائی دا درویشان خلق دے درویشان جون دی خوخ دے دا تکبر نا اللہ دیر لری پیدا کری
زما یو استازو او د حضرت صاحب سره ډېر ملاقاتونه شوي، زما درې څلور شوي، هغې ډېر شوي. قسم دی چې حضرت هغه شخصیت و چې زه کې خپل ځان ښودلی نه دی، هر مقام ته چې تللی قسم دی داسې میدان ته راوتلی چې چا نه دی پیژندلی او په دې صفتونو به خفه کېدل. نو دا هغه خلق دی، دا هغه بچي دي، که حافظ صاحب دی که دوی دي. نو زما د تاسو ټولو نه یو وعده ده چې موږ به د دې ټول خاندان عزت ساتو انشاءالله، ټول به عزت ساتو انشاءالله. او بیا خبر آخر کې دا درته کوم چې کوم فضلا د جامعین لاړل دا به ترجمانی کوي انشاءالله، او ترجمانان یې تاسې د هر یو ته چې ما په دې پټکي باندې ما شونډې کېښودلې، ما ویل خدایه ډېر شکر دی چې نن د حضرت روحاني بچیان ښکلو ما، تاسې ټول جنتین یې انشاءالله. چې تعلق مو دارالعلوم شیرګړ سره دی، الله جل جلاله دی دا مدرسه آباده کی، رب العالمین دی دې مدرسې مزید ترقی نصیب کې. آخر کې یو درخواست دا کوم ورونو، زمونږ دا دینی مدارس دا د ستاسې تعاون ته ضرورت لري. زمونږ د مدرسې دا حال ګوره، زما یو عادت دی زه چې هر چېرته لاړ شم زه د مدرسې په حالاتو باندې نظر اچوم. نو زما خو خپل یقین دا دی چې د حضرت صاحب مدرسه دا انشاءالله د امت د هدایت مرکز دی، د تصوف دپاره هم او انشاءالله د درس و تدریس دپاره هم. نو زما د عوامو نه دا درخواست دی، عوامو ته خواصو ته زما یو درخواست دی. اگر چې د حضرت صاحب ما اجازه نه در اخیستې او اجازه مې ته ځکه اندر راغلی چا له اجازه ورکوي نه، دا خو داسې خلق دی، دا خو درویشان دي. خو زما خپل زړه دا غواړي ورونو ما سره بل او تقویة الایمان کې باړه کې زما دستربندۍ کې بیانو. نو ما هلته اعلان وکړو ما لرونو زموږ دا مدرسه مال 2 لکه روپۍ قرضداره ده، او مال دا 2 لکه روپۍ دا 2 کسان برابرولی شي. خو مال داسې مه کوئ چې موږ د مفتي صاحب سره مال داسې وکړو چې د روان کال دپاره ملا مضبوطه کړو. نو الحمدلله هغې کې یو کس پاسېدو وی مولوي صاحب 1 لک روپۍ زما د خوا نه چانده شوه، بل را پاسېدو وی 2 لکه زما د خوا نه چانده شوه، بل را پاسېدو 50,000 زما د خوا نه شوه، بل را پاسېدو 3 لک زما د خوا نه شوه. دا الک ما سره گواه دی چې موږ هلته صرف دا غټې پیسې مو وشمارلې 15,80,000 روپۍ چانده شوې وه. بیا الحمدلله ورسره ما لږه څه خپل چانده واچوله، ډېره ښکلې چانده وشوه. نورونو حضرت صاحب سره به تعاون کوو، د دوی هېڅ وسایل نشته، د دوی هېڅ ذرایع نشته. ما دې مدرسه باندې نظر واچولو، پلشته کې را زوړندې دي، ما نظر واچو پلستر نه دی شوی. ګورې ورونو دا مدرسې به موږ جوړو چې حضرت صاحب را دا بوج موږ واخلو، زموږ په ورځ د قیامت باندې به بوج حضرت صاحب اخلي انشاءالله، ځکه موږ ګناهګار یو. موږ ته به وایي عمل دې سره راوړی، موږ اسم نشته، بیا به تپوس شي. موږ به انشاءالله د حضرت قاسم صاحب مبارک محبت مو راوړی، هغه سره مو تعاون راوړی، هغه سره مو مینه راوړې ده. زما درخواست دا دی چې دې مدرسې دپاره داسې ملګري د عوامو نه درخواست دی چې موږ سره داسې اظهار وکړئ چې زما زړه خوشحاله شي چې زه دې جامعې ته بله ورځ راځم چې دا هر څه بدل شوي، او قسم دی لږه قرباني غواړي. هسې به هم زکات ورکوو، هسې به هم خیرات صدقات ورکوو. ما ته قسم بالله که حضرت ویلي یارونو راته چا ویلي زما زړه دا غواړي چې دې مدرسې دا حالات بدل کړو. نو ما سره کوم ملګري تیار یئ داسې قربانۍ والا کسان چې هغوی د لکو قربانۍ ورکولو والا وي چې 1 لک روپۍ ورکړي، دا څوک شته مونږ دې حاضره جمع کړي. اوس به د شیرګړ والا د عوامو د ټولو پته به لګي انشاءالله. داسې کسان شته څوک چې موږ سره وعده وکړي، شته داسې څوک کسان